سولی راشا افغانان دی ارمان جن دی سولی ټول مسلمانان دی ارمان جن دی سولی دشتی کانی غرونا دی هم غواړي سولی ونی او مرغان دی ارمان جن دی سولی ونی او مرغان دی ارمان جن دی سپینې سولې ته زمونږ د ژوند ارزو یې په ژړغونو دعاګانو کې دی غواړو بلو در پسې شپې ډېوې د اوښکو په دې تتو رڼاګانو کې دی غواړو د بلبلو نغمې ستا په مینه اورو راته ښکارې د غاټولو په مسکا کې سرچینه چې له سپېڅلې مینې اخلي لټو دې د دې ټولو په مسکا کې سولې کونډې یتیمان دې لارې څاري سولې ډېر او تر در پسې ګرځي سولې راشه دا غمجن ولس پخلا کړه دا له ژوند مرور در پسې ګرځي سولې دلته هر خور ته پسې مړه ده سولې دلته هر یو ورور لته قربان دی سولې ته د هر یو پلار د ژوند سکون یې سولې زړه د هر افغان در پسې وران دی کتنې خو لمونږ هېر نه یې ستا امید زخمي زړګو کې را سره دی ستا تصویر د هغه سپین بیرغ په غېږ کې لمدو سترګو او لیمو کې را سره دی شاګردان د مدرسو او مکتبونو سولې نوم د کتابونو باندې لیکي جنکۍ دې په غمجنو اخترو کې په نکریزو په لاسونو باندې لیکي سولې د غلطه چې هر مور دعا کړي اول ګران هیواد کې تعالی خدای غواړي بیا په دې پردو او خپلو ظالمانو واکمندان طالب مولا خدای غواړي ته زمون په غیرتي وینا کې ګډه سولې ته مو په بدن کې لاګه سایه بلا تا زندگی ډاډمن نه ده سولې ته مو دي تیار ژوند ته رڼای ستا هجران کې مو ژوندون ټپي ټپي دی هر ساعت مستان ټکور ته ضرورت وي سولې ستا غېږه د مور د غېږ په شان ده ګوره ژوند کې څومره مور ته ضرورت وي سولې هره شپه د ستا غم کې ویده شو ستا په هیله هر سحر له خوبه پاڅو سولې ستا په باب خوبونه ساره وایو سولې مونږ چې اکثر له خوبه پاڅو سولې تا سره مومنه ازلي ده سولې تا مو یې د ژوند سره تړلې سولې ستا مینا مو ټول وجود کې حل ده مونږ ته مورې په شودو کې راخوړلې د توحید د کلمې ته زده کړې وروسته د توحید کلمه ټوله ورته ښایو بیا بچی ته د قرآن سره تر څنګه لمونځ اخلاق جهاد او سوله ورته ښایو سولې غږ مې د هوا په څپو واوره د هېواد روان حالات درته لیکمه ګوندې زړه دې په مونږ وسوځي او راشي خبروم دې مشکلات درته لیکمه د شاعر په شان په شعر کې ستا حضور ته سولې تا ته د دې وران وطن انځور ږدم افغانۍ استقلال ستا سکنۍ ورور دی یو مړ ژوندی تصویر تا ته د دې ورور ږدم سولې دلته د بمونو مور راغلې د خنزیر اولاد ترګیر چاپېره تاو دی په وچ زور دیموکراسي عملي کېږي ټول ملت یې اخته کړی په کړاو دی
يرغلګر دلی ونوس پغوندې ګرځي افغانان خوري وحشتونو باندې اوړي غلامان د کلیوالو سپو په شانتا اول دوی ورته کورونو باندې اوړي سولستان قدردانی چې کولا بمبار شوی جمعتونه مدرسې دي سولستان د پلویانو برخلی کی دار زندان دی او کافر زولنی دی سولستان لخوند وریږي پرتا پسر لای راشي اختر راشي بی خوند هغه مینا او مستی وطن کی نشتا سهار مړوي مازیګر راشي بی خوند د خایستا افغانستان رنگ بدل شوی پر هر وخت د بمو باران وریږي د نخترو چنارونو ځواني وسوي شنو درونه د باروتو لوګي خيږي ګودرونه هديرو باندې بدل دي ځوانان نشته په حجرو کې خاموشي ده انقلاب د زهر جنباتونه لګي واړه ګنګس دي کوڅو کې خاموشي ده سولې هر شپه وحشت وي او چاپی وي په غریب ولس بمبار د تیارو وي سولې دلته چې سهار شي لمر راخور شي په هر کلی کې اعلان د جنازو وي دا د غرونو په لمن کې جنډې ویني دلته څو وار شپونکیان شهیدان شوي د غړنګ چې پرته د مدرسه ده سولې دلته شاګردان شهیدان شوي دا پوونو کې پوینو سره شالونه دلته شوی په واده باندې بمبار دی سولې دلته د بمونو بازار تو دی دلته شوی په هر څه باندې بمبار دی سولې دلته داسې ځای د سکون نشته چې یو څه وخت زړګی پکې ډاډ شي د بمونو تجربې را باندې کېږي دلته هر ورځ نوې حادثه شي هغه بل ورځ ډک جومات بمبار شو ګوره سوي سپارې په وینو سرې دي سلګشتان خدا اذان ګانشتا رنگ بمبر او مینارې په وینو سرې دي خوښې مړې دي د غمونو غبار خپور دی د سلګیو اثر پروت دی په سندرو خویندې ساندو کې ورک شوي ورونه غواړي سولې ژوند مو بدرنګ کړی یرغلګرو فرعونیان ګرځي وطن قصب خانه ده بس د خپل طبیعت وژنې پکې کېږي د دښمن را باندې ښه ورځ نه لورېږي چې خوښه لمانځو چاودنې پکې کېږي سولستان د دښمنانو تصویرونه د ښار دنګو دیوالونو باندې ښکاري تالا څه چې دستانو زغملی نشي ړنګ په ړنګو دیوالونو باندې ښکاري سولې دا زموږ د ستړي ژوند تصویر دی د کاغذ په مخ مې ستا مخې ته کېښود اوس دې خوښه ده چې څنګه فیصله کړې ګرانې سولې دا اختیار مې تا ته پرېښود خو یوه کیسه چې ډېره ضروري ده غواړم دا په دې آخر کې درته وکړم سولې تا ته خپله غاړه خلاصومه دا یو راز به در ښکاره درته د زړه کړم هغه دا چې زه په تا نیوکه نه کړم چې ته ولې د ولس پوښتنه نه کړې ماته ستا د جدایۍ سبب معلوم دی چې ته ناراضې په خپل ګمان کې ښه کړې زه پوهېږم چې په څه یې مارواره سولې ستا مرورتوب ته مې سلام دی پښتنه یې یرغلګر
خوخیږي ستا غیرت او میړانتوب ته می سلام دی څنګه انتخاب دی د سپېڅلي سپین بیرغ تر سیوري لاندې تا به ټول عمر پالو په خپلو وینو چې ځوانان د عمرې لښکر ژوندي وي ژوند به تنګ وي په جهان د مفسدینو فولادي عزم مو کړی دی که خیر وي په تندیو مو لیکلي کلمه ده د هېواد درته په وینو باندې وینځو ګرانې سولې دا متاثره وعده ده په شرعي ښکلي لباس کې لکه ناوې پښتنې سولې راوړو دي ګران هېواد ته د مفتون طالب ملګرو ته دعا کړه په همدې هوډ راوتلي دي جهاد ته سولې راشه افغانان دي ارمان جن دي سولې ټول مسلمانان دي ارمان جن دي سولې دښتې کاڼي غرونه دي هم غواړي سولې ونې او مرغان دي ارمان جن دي سولې ونې او مرغان دي ارمان جن دي आवाज دی د ګران او محترم ورور مولوي محمد اسماعیل حقیار